السلام علیکم درنو لیدونکو، نن متاسفه د هند په اړه یو خبر راوړی چې هلته وی په هند کې یوې ښځې د خپل خاوند لوري د ډېرې مینې او د جنگ جګړې نه کولو له امله تنګه شوې ده چې محکمې ته یې د طلاق لپاره عریضه کړې ده. د هندي رسنیو د راپورونو په وینا د هند په اتر پردیش ایالت کې یوې ښځې چې اتلس میاشتې مخکې یې واده کړی و د خپل خاوند له مینې څخه نوره په تنګه راغلې ده او وایي چې خاوند یې ورسره جنگ نه کوي، نو له دې امله محکمې ته تللې ده او د خپل خاوند نه یې د طلاق غوښتنه کړې ده. دغه ښځې محکمې ته ویلي دي چې خاوند یې ورسره ډېره زیاته مینه کوي او هیڅ جنگ ورسره نه کوي. خاوند یې کالي وینځي، لوښې وینځي او د ټول کور صفایي هم کوي. هغې محکمې ته زیاته کړه، که له ما څخه کومه تېروتنه وشي نو هم هیڅ پاس راسره نه کوي او ژر راته بخښنه کوي. دغه ښځې همداراز محکمې ته ویلي دي چې هغه غواړي چې خاوند یې ورسره جنگ وکړي، خو د دې خاوند هیڅکله هم داسې نه کوي او نه هم داسې حالت پرېږدي. بل لوري ته د دغه ښځې خاوند محکمې ته ویلي دي چې هغه له خپلې ښځې سره ډېره مینه کوي او غواړي چې تل یې خوشحاله وساتي. هغه همداراز له خپلې ښځې نه هم غوښتنه کړې ده چې د طلاق عریضه دې بیرته واخلي. محکمې د دواړو تر خبرو اورېدو وروسته ښځې ته وویل چې ستا عریضه بې ځایه ده او دوی پرې هیڅ پرېکړه نشي کولی. کله چې محکمې د هغې عریضه رد کړه، نو ښځه ځایي پنچایت یعنې جرګې ته لاړه او هلته یې هم همدا غوښتنه وکړه، خو د پنچایت خلک هم د هغې په دې عجیبه غوښتنه حیرانه پاتې شو او د دواړو ترمنځ یې هیڅ پرېکړه ونه شوه کولی. نو درنو لیدونکو، دا و زموږ د نن ورځې جالب خبر. تر بیا ښې چاري.